بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ابو محمد حافظ معاذ الله خپلو کتونکو اوریدونکو مرګرو ته یو ځل بیا د یوټیوب چینل رحمت کائنات او رحمت کائنات سټوډیو نه مخاطب دی ملګرو هیله لرو چې تاسو به هم خیر خیریت او عافیت سره یی مرګرو تاسو ته مو د خپل چینل او سټوډیو لخوا یو ښکلې تحفه پیش کول غواړو چې هغه تحفه مرګرو یو پروګرام چلو مونږه په نوم د سوالات او جوابات چې په دې پروګرام کې به تاسو ته استاذ محترم زموږ جناب ابو حماد مفتی شاکر الله حقانی صاحب تاسو ته په سټوډیو کې مخامخ راځي او مرګرو استاذ چې کوم سوالات وي د منځ متعلق د روجې متعلق د زکات متعلق د حج متعلق دارنګ د کور د معیشت د تجارت متعلق چې ستاسو تپوسونه وي تاسو به مفتی صاحب ته هغه سوالات را لېږئ تاسو ته به مرګرو ستاسو د هر سوال جواب په ښکلي طریقه ملاویږي دا یو صدقه جاریه ان شاء الله زموږ د پاره ستاسو د پاره د ټولو اوریدونکو د پاره به الله رب العزت ګرځي ځکه چې کم مرګره د کم سوال تپوس کوي او هغه ته داغي جواب ملاویږي نو هغه به ډیر کتون کی اوري او ګوري به چاته چې په خیر رسی نو داغي ثواب سوال کوون کی تا دارنګي اوریدون کی تا ویون کی تا ټولو ته به ملاویږي مرګرو دا یو عظیم خیر دی ان شاء الله زموږ دا پروګرام د الله د رضا د پاره دی ټولو مرګرو نه درخواست کو چې خپل سوالات مونږ ته د پیر دروازې نه تر جمعراته پورې را لېږئ مرګرو د جمعې په ورځ به دا پروګرام چلیږي بیا به تاسو ته نشر کیږي بیا به تاسو د پیر د ورځې نه تر جمعراته پورې خپل سوالات را لېږئ سوالاتو را لېږلو د پاره د رابطې نمبر زموږ د واټس اپ نمبر یاد ساتئ 0340 19 04 410 کدا سې کتون کې وي چې هغوی واټس اپ نه استعمالوي او په کال موږ نه تپوس کول غواړي په ایس ایم ایس تپوس کول غواړي یعنی په میسج باندې نو هغه ملګري دي په دې نمبر باندې رابطه د میسج یا د کال کوي نمبر یاد ساتئ مرګرو 0314-9243-530 یعنی 0314-9243-530 مرګرو اصول یاد ساتئ چې په دې پروګرام کې دا یو اصلاحي پروګرام دی نو په دې کې به اختلافي مسائل نه چیړو یو به پکې سیاسي خبرې نه چیړو تاسو د خپل روزمره حالاتو د کورنۍ دپاره خپل مسائل دې کې مونږ ته را لېږلی شئ دارنګي د مونځ روجې وغیره باره کې مسائل مونږ نه پوښتلی شئ دارنګي که تاسو ته د روزګار دپاره د اولاد دپاره د نورو مسائلو دپاره د وظایفو ضرورت وي د خاص اعمالو ضرورت وي د هغې دپاره تاسو مونږ ته پیغام را لېږلی شئ مرګرو کم مرګری چې مونږ ته په دې پروګرام کې تپوس کول غواړي نو هغه به خپل نوم هم خی خپله پته به هم خی چې کله مونږ مفتی صاحب نه تپوس کوو نو د هغه نوم به اغوستی شي ټول مرګری به اوري او هغه ته به هم تسکین حاصلیږي چې زما تپوس هغه ورسېدو او د هغې جواب هم وشو مرګرو دا پروګرام سوالات جوابات نیخ پنی غبتا سوتا د رحمت کائنات سټوډیو نه په رحمت کائنات چینل یوټیوب باندې نشر کیږي هر هفته تاسو زموږ دا پروګرام
انشاء الله کته شي د هفتي پورز باندې با تاسو ته دا پروګرام ماخام اپلوډ کی والسلام.